الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ورضي الله عز وجل عن أصحاب الكرام البررة الذي نور الكون بأنوار القرآن الكريم وعطر العالم بعطور المعارف النبوية على صاحبها ألف ألف سلام وتحية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تزوج فقد استكمل نصف الدين فليتق الله في نصف الباقي أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود شریف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما محترم مسلمانانو څنګه چې ستاسو په علم کې ده او تاسو ته معلومه ده ستاسو دې کلي کې محله کې علاقه کې د جان ماما د دوو بچو نکاح ده ساجد او ماجد هغه سلسله کې دوی دا پروګرام جوړ کړی موږ تاسو یې د الله په کور کې راجمع کړي الله پاک دې زموږ ستاسو د ټولو د حاضري قبوله کړي او د دوی دا خادۍ دې الله ډېرې مبارکې کړي خپل مابین کې دې الله مینا محبت اتفاق اتحاد او بار بار خوشحالی نصیب کی او د غمونو مصیبتونو تکلیفونو پریشانونو دې الله دنیا آخرت کې پامان کی د هوښیار خلق دی خوش قسمت خلق دی الله پی خوشحالی را وستا دوی دا سوچو کو چې په دې خوشحالی کې به موږ ځان سره الله هم خوشحاله کړو ځکه غم هم الله راولي خوشحالي هم الله راولي او په هر کور کې غم او خوشحالي دواړه راځي په دې غم کې هم زموږ ستاسو الله امتحان علی او په دې خوشحالۍ کې هم الله پاک زموږ ستاسو امتحان علی الله دې موږ تاسو په دې امتحاناتو کې پاس کی نو محترمو دغه خوشحالۍ کې دوی دا پروګرام جوړ کړی موږ تاسو یې د الله کور کې راجمع کړي نکاح دا عبادت دی نکاح دا الله حکم دی او نکاح د ټولو پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی قرآن کې الله پاک فرمای فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع تاسو نکاح وکئ څومره چې ستاسو خوښی دوه درې څلور فان خفتم الا تعدلوا فواحده که تاسو د دینه یریږئ چې عدل او انصاف به ونکړی شم نو بیا یو نکاح وکئ اسلام کې په یو وخت کې د څلورو نه زیاتې نکاحګانې دا د مسلمان د پاره جایز نه دي د امام الانبیاء د سید الانبیاء د حضور اقدس صلی الله علیه وسلم یولس نکاحګانې شوي دي خو دا د هغوی خصوصیت دی امتی به په یو وخت کې د څلورو نه زیاتې نکاحګانې دا نه کوي دا د ده پاره جایز نه دي او څلور دا جایز دي فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة عدل او انصاف نشي کول به یو نکاو ځکه حدیث کې راځي د چا بی بیا نه دو دی درې دی سلور دی او دی عدل او انصاف نه کوي دی چې د قیامت په ورځ میدان محشر ته راځي د نیم بدن به اوچ شوي فالج به والي خلک به پیژني
چې داغه ظالم دی چې د بیبیانو په مابین کې عدل او انصاف نه دی کړی. نو که د چا بیبیانې دوه دي، درې دي، څلور دي، بیا به د علما کرامو نه مسائل معلوموي او د شریعت په رڼا کې به خپله زندګي تیروي، عدل به کوي، انصاف به کوي، او د عالمانو نه به وخت په وخت باندې د مسائلو تپوس کوي. خوارج دا وایي چې په یو وخت کې اتلس نکاحګانې جایز دي، او هغوی دلیل کې هم دا آیات پیش کوي، مسنا و ثلاثه و ربا. هغوی وایي دا کلمات چې کوم دي دا مفرد دي خو په معنا کې تکرار دی. مسنا معنی د دوه دوه، و ثلاثه درې درې، و ربا سلور سلور. نو دوه دوه نو سلور شوي، او درې درې شپږ، نو شپږ او سلور لس، و ربا سلور سلور نو اته شوي. نو هغوی وایي چې په یو وخت کې اتلس نکاحګانې جایز دي. دا خوارج دا دا هغوی دا وینا ده، او دلیل کې هم دا آیات پیش کوي. شیعگان دا وایي چې په یو وخت کې نه نکاحګانې جایز دي، او هغوی هم دلیل کې هم دا آیات پیش کوي، مسنا دوا و ثلاثه درې و ربا سلور. نو دوه او درې پنځه، پنځه او سلور نه، نو هغوی وایي نه نکاحګانې جایز دي. په ټوله دنیا کې سلور مذهبونه چلیږي. امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیہ، امام شافی رحمت اللہ علیہ، امام مالک رحمت اللہ علیہ، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ، دا سلور مذہبون دا وی، او جمہور علماء چې په یو وخت کې د مسلمان د پاره د سلور نه زیاتې نکاحګانې جایز نه دي. سلور نکاحګانې دا جایز دي. نو نکاح د الله حکم دی، عبادت دی، او د ټولو پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی. حدیث کی راضی اربعۃن من سنن المرسلین، سلور اعمال د ټولو پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی، الحیا والنکاح والتعطر والسواک. ټولو پیغمبرانو کی حیا وا، او ټولو پیغمبرانو خوشبو استعمال کړی دی، ټولو پیغمبرانو مسواک استعمال کړی، او ټولو پیغمبرانو نکاح کړی. دو پیغمبرانو نکاح نه ده شوی، یو یحیی علیہ السلام چې داغه صفت قرآن دا بیان کړی دی، سیدن و حسورن و نبیا من الصالحین. د یحیی علیہ السلام دا صفت دی چې داغه زنانو طرف ته رغبت نو، نکاح نه کول دا د یحیی علیہ السلام صفت دی. او دویم د عیسی علیہ السلام نکاح نه ده شوی. زمونږ ستاسو عقیده دا ده چې الله اسمانونو ته خېجولې دي، او باقاعده په آخري دور کې به راځي، او د یو روایت مطابق یو نکاح به کوي، او د دویم روایت مطابق دوه نکاحګانې به کوي، او باقاعده اولاد به پیدا کیږي. باقی ټولو پیغمبرانو نکاح کړی ده. ان نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نکاح زما سنت عمل دی، چا د دین انکار وکړه دا زمنګ نه ندی. من تزوج فقط استکمل نصف الدین، چا نکاح وکړه نیم دینی کمال ته ورسید، فلیتق الله فی نصف الباقی، په دین نیم دین کې د تقوا پرهیزګاری اختیار کړي. التزوج برکت والولد رحمت، نکاح برکت تی، اولاد رحمت تی. التزوج هو الحج الاكبر، شانی کاو پر د حج برابر ثواب یو شو. مسکین مسکین رجل ليس له امراه وان كان غنيا، یو سړی ډیر مالدار دی، د کلی خان دی، نواب دی، د زر جره به جیداد مالک دی، او ډیر نوکران دی، چاکران دی، د دنیا هر نعمت هر خوشحالی شته، نکاح نشتا. حدیث کی راضی دا مسکین دی، دا مسکین دی. ومسكينة مسكينة امرأة ليس لها زوج وإن كانت غنية، یو خزر ډیر مالدار ده، د دنیا هر نعمت هر خوشحالی شته، نکاح نشتا، دا مسکین ده، دا مسکین ده. التمسوا الرزق في النكاح، رزق په نکاح کې تلاش کړئ، نکاح برکت دی، اولاد رحمت دی. تزوجوا النساء، حدیث کی راضی تاسو نکاحگانې کوئ د خزو سره، فانهن یاتین بالمال، دا ناویانې چې ستاسو کور ته راځي دا په مال باندې راتګ کوي، دې سره مالداری راځي، رزق کی برکت پیدا کیږي.
د رزق د ترقې ډیر اسباب دي پاغه کې یو نکام ده عمر رضی الله عنه به فرمایل زهیران ماګه کستا چې دې مالداری غواړي او مالداری د نکاح نه علاوه په بل څه کې تلاش کیدا زما په سمجھ کې ناراضي مالداری غواړي نکاح وکړه نکاح سره مالداری راضي د ځوان خپل قسمت خپل مقدر د نکاح نه پس د قسمت سره د یو تور سره قسمت اوتړل شو اوس قسمتونه دوه شو او زمونږ ستاسو ایمان دا دی وفي السماء رزقكم وما توعدون ستاسو رزق د اسمان نه دی النصیب یصیب ولو کان تحت الجبلین نصیب او قسمت به ضرور ملاوی اگر که د دو غرون لاندې ولی دی الله زمونږ ستاسو خالق دی مالک دی رازق دی رب دی معبود دی حاجت روا دی مشکل کشا دی ټول دنیا الله پیدا کړی ده دا مشرق دا مغرب دا شمال دا جنوب دا ځمکه دا اسمان دا انور دا سپوږمۍ دا ستوري غرونه دریابونه انسانان پیریان فرشتې ورځ او شپه او یخنی او ګرمي او خزان او بهار عزت او ذلت او مرګ او ژوند او مالداری غریبی دا ټول دا نظام چا پیدا کړی الله او دا نظام الله چلی او د دې ټولو مخلوقاتو پالون کې ملا دی ټولو مخلوقاتو الله رزق ورکی وما من دابة في الارض الا على الله رزقها الله قرآن کې فرمای په کائنات کې به داسې زنده سر ثابت نه کی چې دا غیر رزق په ما باندې نه دی او رزق بل څوک ورکی دې زناورو لم الله رزق ورکی او الله لیدون کے ذات تے اوریدون کے ذات تے علیم بذات الصدور ذات تے سینو پا پٹو رازونو خبردار ذات تے فیرا دبیب النملۃ السوداء فی لیلۃ الظلماء علی صخرۃ السماء تک تور اشپدا تور غر تور گٹا تور میگی او دا میگی روان دی دبیب دد د دی نرو نرو خپون پا دی گٹا یو نرے باریک لکیر پیدا کی گی چی دا دنیا دوربین و خوردبین نرالی اللہ وی دا لکیر ما تخکاری دا سیلیدون کے ذات دی یہ اس چیز دا اللہ نہ پٹ نہ دی طول مخلوقات تا اللہ رزق رسے موسیٰ علیہ السلام تا اللہ فرمائل ادا کانے پام سو مات سو بل کانے روا دا دویم پام سو اگا مات سو دریم روا دا دریم کانے پاو ام سو دریم کانے مات سو پے کے چنجی روا تھولے کے اشنا پانا دا او چنجی وی سبحان من یرانی و یسمع کلامی و یعرف مکانی و یرزقنی ولا ینسانی دیر پاک تی غزات چه زور تخکارم آواز می اوری کور می پیجنی او مال دل تا رزق راکی و زم تیرنیم اس چه پا دریو کانو که دن چنجی لبشن پانو ورکی موتا لب اللہ رزق نرکی نو دزوان خپل قسمت خپل مقدر دی او چه دی نکاو شوا اس قسمتو نے دو شو دے قسمت سرا دے او تور سر قسمت اترل شو اس بدی کور اللہ دے دو کسانو رزق را لی او اس چی کال معشوم پیدا شو دا معشوم خپل قسمت خپل مقدر دے دا غ خپل رزق دے اس رزق زیاد شو کم نشو او بے بل معشوم پیدا شو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ تا پیغمبر علیہ السلام فرمائی لی ابن عباس بیت لا سبیان فیہ لا برکت فیہ عبداللہ کور کی معشومان نی پا کور کی با برکتم نی تناکہو تناسلو فا انی اباہی بکم الامم یوم القیامہ حدیث کی راجی دیر نکاح گانے ہوکے دیر بچی پیدا کئے زبد قیامت پورس بتا سبانے فخر کو سمر دی چی بچی زیادی گی دمر بد رزق کی برکت زیادی گی او منصوبہ بندے والے سوئی کلی پا کلی کسا پا کسا گرزی او پا دی دیوالو نیم لکلی چوٹا خاندان خوشحال پاکستان چوٹا خاندان زندگی آسان او بچے دو ہی اچھے تورتوے بچے دو دو اچھے او بڑا خاندان اللہ روزی رسان او بچے سم دیر ہی اچھے دیر بچی دیر برکت چھے سمرہ دی بچی زیادی گی دمرہ بدی رزق کی برکت زیادی گی نو در رزق در ترقی اسباب دی پاگی کی یو سبب نکام دا چی دی سر با دی رزق زیادی گی رزق بکمی گی نم سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ یو صحابی دی دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کی حاضر شو سہل ابن سعد رضی اللہ عنہ نا روایت کے چی یو کس را لی او دا پیغمبر علیہ السلام پا خدمت کی حاضر شو دا فقر شکایت یو زما کور کی غریبی دا سا عمل را تو خی پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل چی کلم کور تزین سلام کوا او دا سلام نپس درود شریف وائد او بے یو زل سور اخلاص وائد اللہ بدربانی در رزق دا دروازی دس را کلو کی
او داسې رزق به درله الله درکړي چې ته به یې بیا ګاونډیانو له هم ورکړي او ته به یې بیا رشته دارو باندې هم تقسیمې. داسې رزق به الله درکړي، دا نبوي نسخه ده. نو نکاح سره رزق کی برکت پیدا کیږي. دغه سې کور ته ځي سلام کوه، دا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. او داسې دریم نمبر جهاد، دې سره رزق کی ترقی پیدا کیږي، دا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. او صله رحمی ده، کم کس ته رشته دارو خیال ساتي، اکرام کوي، د ده رزق به زیاتیږي. صدقې سره رزق زیاتیږي. یمحق الله الربا ویربی الصدقات، سود سره مال ختمیږي او صدقې سره مال زیاتیږي. په ظاهر نظر خو چې موږ ګورو نو سود سره پیسې زیاتیږي او صدقې سره کمیږي، خدا خو دوکه ده. الله فرمای دی سود سره مال ختمیږي او صدقې سره او د الله په نوم او د الله په دین باندې خرڅ سره مال زیاتیږي. موږ د الله په دین باندې یو لګو، الله به لس راکړي. علی رضی الله عنه له یو سړی رالی وی د الله په نوم سره کا. علی رضی الله عنه کور ته لاړې، فاطمې رضی الله عنها ته وی کور سشته، نور خو څه نشته، او شپږ درهمه دي د وړو دپاره میخي. وی دا راکا بار سایل دی، هغه سایل له ورکړې، سایل لاړ. لږ ساعت پس یو سړی را روان دی، اوښې د پړي نه نیولې دي. چرته ځي؟ وی دا خرڅومه. په سوی خرڅې؟ په یو سل څلوېښت درهمه. وی زما شو دی ونه پورې وتړه، ته زه پیسې در لیږم. هغه سړی لا لږ ساعت پس بل سړی را روان دی، وی د اوښ د چا دی؟ دا د علی رضی الله عنه. هغه سره ملاقات وکړو، وی د اوښ خرڅې؟ وی یو خرڅومې. په سوی خرڅې؟ وی په دوه سوه درهمه. وی بس زما شو، او پیسې وشمارلې، ورې که اوښ یې روان. علی رضی الله عنه یو سل څلوېښت درهم هغه د اوښ مالک له ولېږلې، او شپېتې کور ته راوړې، فاطمې رضی الله عنها لې ورکړې. او ورته وی دا چرته وی؟ عجیبه جواب یې ورکړ. وی فاطمې ته اورېدلی نه دي. الله پاک فرمایي، من جاء بالحسنه فله عشر امثالها، چا یو نیکی راوړه په لس چنده به بدله ورکړو، چا یو راکړه لس به ورکړو، تا شپږ ورکړې الله شپېته درکړي. ومن اصدق من الله قیلا ومن اصدق من الله حدیثا، دا الله نه رښتیا خبره ده بل چا کېدیش. انا اغیر ولد آدم والله اغیر منی، غیرتی زیما، الله زمان هم زیاد غیرتی دی. ته به د الله په دین باندې یو لګې، الله به په لس چنده بدله درکوي. الله د چا قرض په ځان نه پرېږدي. نو صدقې سره دا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. صبر سره رزق زیاتیږي، رزق کی برکت پیدا کیږي. شکر سره دې سره رزق کی برکت پیدا کیږي. او استغفار سره دا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. کم کس استغفار ډیر کوي، د ده رزق کی به ترقی راځي. او کم کس کې تقوا ده، پرهیزګاري ده، د ګناه نه ځان ساتي، د ګناه نه پرهیز کوي، د ګناه نه اجتناب کوي. ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب، کم کس کی تقوا ده، پرهیزګاری ده، د الله یره ده، د الله خوف دی، الله وی د هر تنگی نه بدل لار ورکو، او دل به د داسې ځای نه رزق ورکوم چې د ده به په وهم او ګمان کې وي. نو دا تقوا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. کم کس درود شریف ډیر وایي، او کم کس ذکر کوي هر وخت، د الله یادی دن الله نه یری، دا د رزق د ترقۍ یو سبب دی. او یو د سار په دې وخت کې دا خوب چې کم دی، سار د اذان نه پس صبح صادق کار شو، سار اذان شو، د نور را خطو پوری د خوب نه پیغمبر علیہ السلام منه فرمایلی، نها رسول الله صلی الله علیه وسلم عن النوم قبل طلوع الشمس. پیغمبر علیہ السلام د سار د نور خطو نه مخکی د خوب نه منه ارشاد فرمایلی، نوم الصبح یمنع الرزق، د سار دا خوب د انسان د رزق نه برکت ختمی. پیغمبر علیہ السلام یو ځل د سار مونځو کو، کور ته تشریف یوړو، چې وی کتل فاطمی رضی الله عنها سترګې غیر اختیاری پټې شوې دي. بعضی وخت یو کس د خوب اراده نی، اسې په ناسته باندې سترګې پټې شي، یا ډډه والی سترګې پټې شوې، نو غیر اختیاری د فاطمی رضی الله عنها سترګې پټې شوې دي. پیغمبر علیه السلام چې کور ته تشریف راوړل، فاطمی رضی الله عنها د دې خپې د دې کټې
گوتی نے داسی اونی ولا ویڑا کھول وی قومی یا بنیا اشہدی رزق ربک فا ان اللہ یقسم ارزاق الناس اے بچوڑی پاسا اللہ رزق تقسیمی دا اللہ دا رزق تقسیم تا ادرے گا نو زمان پا دی کورونو کی اکثر زمان دا نوجوانان ناری نزنانا دیر خدا سی چی دا سر مون زمونے کی لس بجی را پاسی او بیا مخ لاس وینزی او بیا ناشتا کی او چی اکم خ خلکی او دندار خلکی نو پا ادو بانی منزو کی او فورا بیا کمبل پزان روا چی ادشی دا دا رزق دا تقسیم وقت دی پا دی وقتی تلاوت کو پا دی وقتی ذکر اسکار کو او نور روخ تا بی اشراکو کو دواغانی کو پا رزق کی بم برکت پیدا کی دا دا رزق دا ترقی او سبب دی او دا غسی دا رزق دا ترقی نورم اسباب دی من کان زفر ہو طویلن کان رزق ہو دویقا دا چا نوکان غرسی ویری تام حدیث مبارک دی او دیغ نوکان نکٹ کئی دا دا رزق بلند ہو تنگ پریشان بھئی پیغمبر علیہ السلام با ہر جمعہ نوکانم کٹ کول او بریت بیم کٹ کول چا نوکان غٹ تی اکثر دی علیکان نوکان ساتھ لی دا قچی گوتی نوکی ساتھ لی دا شو شاد پارا زنانو نوکان غٹ کری او نی کٹ کئی نوکان غٹ کی او نی کٹ کئی نو دا رزق پلند او تنگی دے با پریشان توحیرو بیوتکم من نسجل انکبوت فا انہا یورس الفقر خپل کورونا دا جولاگی دا جالو نا پاک ساتے دا کورونا صفائی کوئے دا بدن صفائی کوئے زکا کور کی جولاگی جالیا چولی او کور خراب دے خیرن دے فا انہا یورس الفقر دا فقر راولی دا غریبی راولی دا غربت راولی رزق با دی لند او تنگی نو دا غد رزق دا ترقی اسباب دیو پا دی کہ یو سبب نکام دا چی نکا دیو کلوس پا دی رزق فراخ شی رزق کی با دی برکت پیدا شی نو عمر رضی اللہ عنہ با فرمائل زہرانی مانگا کستا چی دی مالداری گواریو دی نکا نیلاوی پا بل سکی تلاش کی دا زمان پا سمجھ کی نرازی نو نکاح دا عبادت تے دا اللہ حکم دے دا طول پیغمبرانو مستقل سنت عمل دے اس دے نکاح سنت طریقہ سدہ دے نکاح سنت طریقہ سدہ دے سنت طریقے وعدہ دیر مختصر دے دیر آسان دے منگ زان تگران کرے دے سنت طریقے پا وعدہ کی نکاح دا رخصتی دا او ولیمہ دا بس دا درے کارونے دے زمانگ دا ودون خوڑیر گران دی منگ خوچی رشتو کو قویدن بکو پا قویدن کی با گوٹ کو او بے دا نخی او دا نکریزی او دا اورا او دا جنج او پالنگ او یو نخ خو ندکن او دا یو کس نخ ترون دی او نخ ماما گان دی او نخ توریانی دی او دا طول در لنخ روڑی صدی خیال دی خیر تا با دی کی ننی بلکار خو بنکی دا دا یو یو کورن نخ را روان دا دا پلان کی نہ خرا وڑا دا پلان کی روڑا نو زمون کو پا وادہ مانے خانہ خراب شد دا رواجون دا دی اندوانو رسمونے دی دا مسلمانانو طریقہ ندا یو سڑی دا زوی وادہ نو راغلی و ماتے ویل دا سنت طریقے دا وادہ چل راتو خی زوی لے پا سنت طریقہ وادہ کو وی پا سنت طریقہ با زوی لے وادہ سنگا کو مولی سے عبدال تراشا دیزے ازوی لواده کم ده سنت طریقه ده واده چل راتو خیر نو ما او تویل وقت شا قویدن بنکی گوٹ بنکی نخ بنکی نکریزی بنکی اورا بنکی جنج بنکی پالنگ بنکی کوستی نکی گی نو ولیمه بمنکی نو ما تویل تا پکی پریس خود وی گدامی کوروی الزمان خو کور والی دوم رتیزه دوی دا گریوان ده جوڑ روخ نده خود نو ما الزمان ودونو که سم کارستان طول ده اندوانو رسمونه دی رواجونه دی نو منگ ودونو زان تا گران کردی دی ده سنت طریقی وعده دیر آسان دی و دیر مختصر دی ده صحابه کرامو با اکثر با ده صحابی نکاو سو مرگری با تی مسجد که نو خبر ده عمر رضی اللہ عنہ نن کور والی وفات سو او سبا پا اک کٹے می بلی نکاو سو ده دل تا که دیش ده دیخو تصور نکی دوم را وعده گران شوی دی ننی کور والی وفات سو سبا پا اک کٹے می بلی نکاو سو
نو هغه ودونه اسانو زمونږ ودونه مونږ ځان ته په زور ګران کړي دي. مونږ په دې وطن کې هندوان پاتې شوي. نو د سنت طریقې واده کې نکاح ده، او نکاح حدیث کې راځي اعلن النکاح، د نکاح اعلان وکړه، ښکاره نکاح وکړه، پټه نکاح مه کوه، نکاح ښکاره کا چې د پلانکي د زوی او د پلانکي د لور نکاح وشوه. دا خو د الله حکم دی، د پیغمبرانو مستقل سنت عمل دی، نکاح ښکاره کا. او دویم وجعلوها فی المساجد، دا نکاح په دې مسجد کې وتړه. منگ پا اجرا کی نکاح، پا بیٹک کی نکاح، پا شادی حال کی نکاح، تا خو عبادت تی، منگ عبادت پا کم زی کو، مونز منگ مسجد کی کو، تراوی پا مسجد کی کو، ختم پا مسجد کی کو، تلاوت پا مسجد کی کو، دا پروگرامون پا مسجد کی کو، او نکاح عبادت تی، وغا نکاح لڑا شادی حال تا، نکاح پا مسجد کی اتڑا. او بیا رخصتی دا ولیمہ دا، دا منگ چی ہوتا جنج وی وی، او سوک ورته بارات وی، دا د هندوانو رسم رواج دی، باقاعده د مفتیانو په دې باندې فتوی راغلی. د کراچۍ د بینوری ټاون فتو سم چلیږي، اوس اوس ته چاته پوس کړي چې دا جنج او بارات شریح حیثیت څه دی. ړومبنۍ جملې ورته لیکلي، دا د هندوانو رسم، دا د مسلمانانو طریقه نه ده. مسلمانان به دې ته رخصتی وی، او رخصتی به څنګه کې؟ د پیغمبر علیه السلام نکاح د عائشې رضی الله عنها سره وشوه. خپلې مور ام رومان رضی الله عنها، عائشه رضی الله عنها په خپل راوست د پیغمبر علیه السلام کور ته، دا سنت طریقه ده. د فاطمه رضی الله عنها نکاح د علی رضی الله عنه سره وشوه. پیغمبر علیه السلام وفرمیل ام ایمن ته ووایه چې فاطمه د علی کور ته ورسی، دا سنت طریقه ده. پلار یا ترو یا رور یا ماما په خپل دی ناوی هغه کور ته بوزي، دا سنت طریقه ده. او کدا سی نشی کې دی، او دوی نشی بوتلی، نو داغه طرف نه دی، او سو سنجیده نارینه زنانه راشي، او ناوی دی پرده کې خپل کور ته بوزي، دا هم سنت طریقه ده. حدیث کې راځي ناوی د شپې په تیاره کې پټه کوي. د دې حدیث مطلب دا دی چې د نور پرانا کې ناوی مراوله، چې د ناوی دا بورقم چا تخکار نشي. پرده د زنانو د پاره پرز ده. للمرأة ستران الزوج والقبر، د خزي د پاره دوه پردې دي، دوه صادر دي، یا خاوند دی یا قبر. منگ تاسو سوچو کو زمان پا دی ودونو کی، پا دی کویدن کی، او پا دی شادی حال کی، او پا نخا کی، او پا نکریزو کی، او پورا کی، او پا جنج او پالنگ کی، دا پردہ تار تار نشی، دا اللہ حکم ٹوٹی ٹوٹی شی، پا وعدہ کی با دی برکت سے پیدا شی. نو رخصتی باو کی پا تیار کی پا سنت طریقہ بانی، او سار بیا د خپل وس مناسب ولیمہ ورکر. سمر دی وس کی گیا گمر ولیمہ ورکر وستی کی گی اولم ولو بشاتن، دا دی حدیث علماء دو مانے کی، ولیمہ ورکا وستی کی گی گڑان چیلی پی علال کر، اولم ولو بشاتن، ولیمہ ورکا وستی نکی گی او گڑ چیلی علال کر. منگ تاسو بیو نکا کو دا پیغمبر علیہ السلام یو لس نکا گانی شوی دی، او سلوری لونا دا وعدہ شوی دی. چر تعلیم تکی نوی دا سنت طریقی دا وعدہ چل رہا تو خی، دا پیغمبر علیہ السلام ولیمہ بسنگا ہوتا. پیغمبر علیہ السلام یو ځل نکاح وشوه، نو د شپې رخصتی وشوه. زمونږ خدا کارم غلط دی، سار مونږ روټۍ ورکو، او بیا مازیګر ناوې پسې روان شو. دې ته ولیمه نه وایي، دا صدقه ده. د صدقې ثواب کم دی، د ولیمې ثواب زیات دی. یو ورځ مخکې رخصتی وکړه، او شپه تیره شوه، سار چې څه ورکې هغې ته ولیمه وایي، د دې ثواب زیات دی. پیغمبر علیہ السلام رخصتی وشوه، شپه تیره شوه، ساری پا ولیمہ کی قجوری تقسیم کی، بل نکاح شو رخصتی شو ساری چواری تقسیم کی، بل زل نکاح شو ساری ستوان تقسیم کی، بل زل نکاح شو ساری لوخی کے پیراڑو ادا لگ لگ اس کے ادا ولیمہ دا، بل زل نکاح شو سار پیغمبر علیہ السلام درستخان واچو. وی ما سر خود خوراک سے نشت، صحابہ کرام و توی کتا سر سی پا دے کے دے خلے بخوگک ادا با ولیمہ شید. بس صحابہ کرامو چا چواری چا قجوری چا ستوان خلی خواگا کرا دا ولیمہ شو. سمرا آسان وعدہ دی، آسان دی که گران دی. الدین یسرن، دین دا آسانتیا نم دی، دین کی آسانتیا دا. اللہ بم خوشا لی پی نکاح کی بم برکت می، او منگ تا صبح پی تاوانم کم کی گی، ستڑی کی گو بم نا، پریشان کی گو نا، او بے بدا وعدن پس پدی نکاح کی برکتی. دا مونږ چې د واده نه پس دا کور نه د کربلا میدان جوړ شي، د پلار او د زوی روانه شي، رور د رور دشمن شي، او د خواښ او د انګور خو د کشمیر مسله ده، دا خواړو حل کېږي.
خواخی مور کیگی نه وینګور لور کیگی نه او لوری تا ته ویم وینګور ته و اور دا غم ولی جوړ دی الله دې خپکړی اوس ته الله نه پریدی پدې واده بته نه خوشالي نو په سنت طریقه به ودونه کو خو هم ان شاء الله څنګه چې دې مرګرو دادی د جان ماما د دوه زامنو ودونه دي او دادی څنګه مسیدار ماحول پی جوړ کو راتی ویلو موږ یو رسم رواج نه دی کوي وې رشتہ دار رانه ټول خپري وې زه وته چې یو کس به نخیل نه راځي نه به نخ راوړ رسم رواج به زه نه کو نم نخ کړي نم اورا کړي دا او نم سے بل سے کړي دی او بس ټول کار هم د شریعت مطابق روان کړي موږ چې و ادم دا دلته به بیان موشي او پورا کار هم په صحیح طریقه باندې وشي او زما نن د ماما د زوی واده دی هغوی رانه پې خپم شو نکاح تړلو هم راشه او بیان در راشه ما ورته ویل دلته مې یو سړي سره واده کړی او زورور دی او که ورنه راغلم خپه به شي رانه هغه واده ورته مام پرېښدی ځکه ما چې ده دومره همت کړی دی او داسې یو ماحول یې جوړ کړی یو مجلس یې جوړ کړی زه اوس ور نه شم وګوره څونه مزې وکړه که وی نه کړه رښتیا ووایه ستاسو په ټولو کورونو باندې د رحمتونو باران دی د فرشتو ماحول دی دعاګانې هم قبلېږي شیطانان تښتیدلی دي قال الله قال الرسول بیان شو هغه الله د هر څه ولیدل دوی به په دې ودونو باندې چرته خفه نه شي دې کې به برکت وي انشاءالله دا علما کرام دا د قرآن حافظان دا ټول به ورته دعاګانې کوي تاسو مسلمانان به ورته دعاګانې کوئ واده کې چې تماشه شروع وي او ډنګ ډنګ شروع وي او ګډاګانې په ټول کلي باندې لعنت نازلی او د رحمت فرشتې لاړې شي شیطانان راشي نو په هغه واده کې به څه برکت پیدا شي نو څنګه چې دوی دا ودونه جوړ کړي داسې ودونه به موږ تاسو هم کوو خو هغه هم انشاءالله په سنت طریقه به ودونه کوو یو یو بچی دا انشاءالله په کور کې حافظ او عالم پیدا کړو نو د هغې فایده به دی چې داسې غم خادي کور کې راځي نو بس موږ ته به بې آسان انشاءالله خپل بچی به درته وایي دا کار جایز دی او دا ناجایز دی دا به کوو دا به نه کوو نو یو یو بچی به حافظ او عالم جوړو خو خند ان شاء الله د چاچی علماء سره مینه دا محبت ته تعلق ته نسبت ته ربط ته په صحبت او مجلس کې ناشته دا مدارس سره خېګړی دي تعاون دي د د په بچو وسو کړ وسو کې به حافظ از بزان علیمان پیدا کی او کم پلار چې ټول ورځ علیمان او پسې خبرې کوي د مدارس غیبت کوي او نی عالم خوختي او نی مدرسه خوخه او نی طالبان خوختي او د خپل محلی د امام سره روانه ده قاری صاحب سره روانه ده مولانا محمد عمر پالن پوری رحمت الله علیه به فرمایل د د پلس پښته کې به حافظ او عالم نه پیدا کی کمن وی چې بچیم حافظان علیمان شي هر عالم د سر تاج غنی هر مدرسه د هدایت مرکز غنی او دا د مدرسې طالب علمان دا جنتیان غنی الله بدی کور د هدایت او د خوشاله مرکز جوړ کی بچی بدی الله نیکان صالحان حافظان عالمان دا جوړ کی ان شاء الله او دا مشران ټول تبلیغ کې وخت لګوي چې ژوند کې انقلاب راشي دا نن سبا چې څومره چمک دمک دی دا د ځوانانو دا ګیری دا ټوپۍ دا پټکی دا د زنانو پردا دستانی جورابې بورقا او دا په سنت طریقه ودونه دا رسونه رواجونه ختمېدل دا حافظان دا عالمان دا مدارس دا مساجد او دا په زنانو کې دا عالمانی دا د ساده محنت برکت دی الله انقلاب راوست په لکونو غیر اسلام تراله ځوانانو ګیری پرې خو دې ټوپۍ په سر کړې پټکی په سر کړې زنانو بورقی په سر کړې دستانی جورابې پردی او پیژند انقلاب الله راوست ساده محنت تیار سوک به کتلی شي دا جان ماما چې دې تم سلور میاشتې ولګولې الله یې زندگی بدل کړه دا دی سنت طریقې ته خیال شو داسې که تاسو هم تبلیغ کې وخت ولګو بیا چې غم خادی راځي نو زموږ به علماء سره به تکو او د دین نسبت به د الله برا سره غمی چې الله خپه نشي دې را ته ویلي وي مال چې کدا خلک ټول خپه شي خیر دی خو چې الله را نه خپه نشي تبلیغ کې به وخت لګو ان شاء الله الله سوچت کړ ان شاء الله یو یو بچی به خپل کور کې حافظ او عالم پیدا کو ان شاء الله الله دې په دې ټولو خبرو د عمل کولو توفیق راکی او زمونږ ستاسو د حاضری دا ناستا دا راتل دا وینا دا اوریدل دا دې الله په خپل دربار کې قبول او منظور کی او د جان ماما د دې بچو د نکاحګانې دې الله ډیرې مبارکي کی الله دې دا کور د هدایت او د خوشحالۍ مرکز جوړ کی او په دې کور کې دې الله حافظان عالمان پیدا کی او دا دوانه نکاگانی دی اللہ دی دوی دی پارا دی دنیا و دا آخرت دا خیر و دا خوشحالی ذریعو گرزی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین درود شریف وائی